Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The class 6th, the subject mathematics. Bamanga inshallah nan lecture 7 discuss kau. Lecture 7 چې دیغه زمون سره د exercise 1.1. نو د lecture 7 د آغاز نمخ کې بزا خپل زړې lecture لګي ریوایز کم. نو د lecture 7 نمخ کې مونږ شپږ lecture ډیسکس کړي دي. په کوم شپږو lecture کې چې مونږ د اولینی یونټ د sets ټاپک کړي دي او د هر یو ټاپک سره ریلیټډ مونږه examples هم کړي دي, definitions یو کړي دي, داغه سره بیا مونږ ریلیټډ examples هم ډیسکس کړو. نو هغه شپږ لیکچر چې کوم مونږ ډیسکس کړي اوس د هغه سره ریلیټډ زموږ سره لیکچر 7 دی, ایکسرسایز دی 1.1 دغه شان ایکسرسایز 1.2 او 1.3 هم په هغه شپږو لیکچرو باندې ډیفینډ کوي. څومره چې الته مونږ ټاپکس کړي دي یا ریلیټډ دا ټاپک سره اگزامپل شوي دي, نو په ایکسرسایز کې به هم هغه زړې خبرې په دې به موږ بیا نومیریکل پرابلمز راکړي, کوېسچنې به راکړي, هغه به موږ سال کوو. نو راځو موږ ایکسرسایز 1.1 ډسکس کول شروع کوو. په ایکسرسایز 1.1 کې اولنی پرابلم هغوی ماله راکړی دی, آیډنټیفای ویل ډیفاینډ سیټس امونګ دیز. لاندې رالسه سیټس راکړي دي, وایي په دې سیټس کې زموږ سره ویل ډیفاینډ سیټس کم دي. نو د ویل ډیفاین وضاحت مونږ کړو په لیکچر 1 کې چې هر ویل ډیفاین څه شی دی, باقاعده ډیفینیشنز کې راغلی ویل ډیفاین دا یو لفظ راغلی د دې وضاحت هلته شوی دی. نن به پرې مونږ ریلیټډ پرابلم ډسکس کوو. ټیک ده. نو اولنی پرابلم پرې مونږ راکړی دی د سیټ آف انټرسټینګ گیمز. وایي دې سټیټمنټ ته وګورئ چې دا سټیټمنټ زما سره ویل ډیفاین دی که نه. نو که دې سټیټمنټ ته زه وګورم نو انټرسټینګ گیمز set of interesting game. نو گیم خو به هر حال ډیر دي, نو د چا به کرکټ خوښي, څوک په فوټبال خوښي, څوک په والیبال, څوک بیډمنټن. نو دا داسې سټیټمنټ دی چې دا سټیټمنټ زما سره ویل ډیفاین نه دی. په دې سټیټمنټ موږ میکزیمم خلک په دې باندې نشي اګری کېدی چې یاره کرکټ انټرسټینګ گیم دی, ډېر خلک پوه چې فوټبال انټرسټینګ گیم دی, ډېر خلک پوه چې والیبال دی. نو لهذا دا سټیټمنټ زما سره ویل ډیفاین نه دی, ناٹ ویل ډیفاین. دا سټیټمنټ زما سره ویل ډیفاین نه دی. دغه شان دی دویم سټیټمنټ لکه زه راشم سیټ آف ګډ پیپل ان ا ټاون. په ټاون کې ښه خلک. نو ګډ پیپل یو کس به و چې یار پلانکی ښه دی, بل به و چې دا بل ښه دی, زما په ذهن کې څوک ښه هغه به د بل په ذهن کې نه. نو دا هم داسې سټیټمنټ دی چې په دې باندې میکزیمم نمبر آف پیپل چې دی هغه اګري کېدی نه شي. ډېر خلک داسې نه شو ویلی چې فلانکی ښه دی. ټیک دی که نه. نو دا هم زموږ سره ویل ډیفاین سټیټمنټ نه دی, not well defined. ٹھیک ده. دا سیټ چې دی یا دا سټیټمنټ چې کوم دی دا زموږ سره ویل ډیفاین نه دی. دغه شان که دې له موږ راشو د سیټ آف ایون نمبرز بټوین 1 and 5. د 1 او د 5 په منځ کې ایون نمبرز. نو د 1 او د 5 په منځ کې ایون نمبر زموږ سره 2 دی او 4. نو دا داسې سټیټمنټ دی چې په دې باندې ټول خلک اګري دي چې د 1 او د 5 په منځ کې دوه ایون نمبر دی, یو 2 دی او بل څه دی 4. نو لہذا دې سټیټمنټ ته مونږه ویل ډیفاین وایو. که مونږ د هر چا نه تپوس کوو چې د 1 او د 5 په منځ کې ایون نمبرز کم دي, نو هغه زموږ سره 2 دی او 4 دی. لہذا دا سټیټمنټ زموږ سره ویل ډیفاینډ شو. ښه, دویم پرابلم مونږ راکړی دی پرابلم سیکنډ. انلیسټ ایچ ایلیمنټ آف دیز سیټ ان سمبولیک فارم. لاندې راسه سیټس راکړي دي, وایي د دې د هر یو ایلیمنټ چې دی هغه په سمبولیک فارم کې ولیکئ. ټیک ده. نو دا یو سیټ دی, سیټ A having element 1 3 5 7 او 9. په سیټ A کې زما سره دا 15 ایلیمنټس دي. نو په سمبولیک فارم کې دا مونږه څنګه لیکو؟ نو مونږه داسې وایو 1 belongs to set A, 3 belongs to set A, 5 belongs to set A او 7 belong to set A. دغه شان 9 belongs to set A. دا کم ایلیمنٹ چې دي دا د سیټ A ممبرز دي یا ایلیمنټس دي, لہذا په میتھمیټیکل یا سمبل فارم کې دا بیا داسې لیکلی کېږي. ټیک ده. دا کم سمبل چې راځي دا د بیلانګ دپاره ده. بیلانګ مین دا ایلیمنٹ د سیټ A سره تعلق ساتي یا دا ایلیمنٹ د سیټ A ممبر دی. کلیر. دغه شان که موږ ته سیکنډ یو پرابلم یې راکړی دی C. باقي ایلیمنٹ دي سمال s T A او R. نو په سمبولیک فارم کې به دا موږ څنګه لیکو دا ایلیمنټس د دې سیټ؟ نو موږ وایو S belong to C, دغه شان T belongs to C, A belong to C and R belongs to C.
دا element چې دي دا د set C members دي نو لہذا دا په symbolic form کې داسې لیکل کېږي بیا clear دا شان دریم پرابلم را کړی دی write دریم پرابلم write the following statement in symbolic form. Problem 3 write the following statement in symbolic form. لاندې راځه statement راکړی دی وای دا په symbolic form کې ولیکئ نو اولنی statement څه دی 4 is an element of set W 4 چې دی هغه وای د set W element دی نو کدی problem ته زه وګورم نو دا هم د problem 2 سره related problem دی نو موږ بیا دا څنګه لیکو موږ داسې لیکو چې 4 belongs to set W خو که problem second زه وګورم نو دې ته موږ د set ته لیکلو tabular form وایو د دې وضاحت باقاعده په previous lecture کې شوی دی ټیک ده دغه شان دا tabular form دی او دا د set ته لیکلو کوم form را کړی دی ته موږ descriptive form وایو نو په descriptive form کې را کړی دی چې 4 is an element of set W نو دا موږ داسې لیکو چې 4 belongs to W 4 د W سره تعلق ساتي یا 4 د set W element دی دغه شان second را کړی دی B ملتان does not belong to set H وای ملتان چې دی هغه د set H سره تعلق نه ساتي does not belong نو د does not belong د لپاره mathematical notation موږ دا کو چې ملتان does not belong to set H ملتان چې دی هغه د set H سره تعلق نه ساتي ټیک ده بچو اوس موږ راځو problem 4 لا په دې ایکسرسایز کې زموږ سره 15 پرابلم دي ان شاء الله نن زموږ په ډسکشن کې هغه ټول راشي ها پرابلم 4 راکړی دی دوه سیټس راکړي دي که تاسو وګورئ دا A سیټ دی او دغه شان دا زموږ سره B سیټ دی then write true and false for the following statement د دې دوه سیټس راکړي دي سیټ A او سیټ B بیا د دې سیټ A او د سیټ B سره راځه سټیټمنټ راکړي دي لاندې ټیک ده وای په دې سټیټمنټ کې کم سټیټمنټ true دی او کم false دی نو راځو انډیویجوالي به اوس ډسکس کو part A 3 belongs to A وای 3 چې دا د set A سره تعلق ساتي نو تاسو ګورئ 3 element په set A کې موجود دی نو چې 3 element په set A کې موجود دی نو دی ویل دي چې 3 belongs to A نو لہذا دا statement زما سره څه شو true statement شو کله second نمبر راشو 5 does not belong to A وای 5 چې دی دا د A member نه دی نو که set A ته زه وګورم نو په set A کې زما سره 5 element موجود دی او دلته څه وای 5 does not belong to A نو لہذا دا statement زما سره څه شو دا statement زما سره false شو دغه شان هغه وای 11 belongs to A 11 چې دی وای دا د A member دی نو زه به set A ته وګورم چې د کې 11 موجود دی کنه دی نو په set A کې 11 زموږ سره موجود دی لہذا دا statement چې دی دا زموږ سره true statement شو دغه شان هغه بیا وای 0 does not belong to set B وای 0 چې دی هغه په set B کې موجود نه دی نو زه به وګورم set B ته چې په set B کې 0 شته که نشته نو نشته پکې نو لہذا 0 does not belong to set B نو دا statement زما سره څه شو true statement شو clear ها بلې را کړی دی set containing element 7 وای دا set چې دی دا belong کوي set A ته نو دا زما سره set دی set having element 7 ټیک ده singleton set دی نو 7 خو ټیک ته زما سره په A کې موجود دی خو هغه element دی او دلته کې دا زما سره څه دی as a whole set represent کوي نو دا set چې دی دا په A کې موجود دی یا دا set وای A ته belong کوي نو دا set A ته belong نه کوي البته 7 چې دی هغه element دی که دا simple 7 وي جو بیا به true لہذا دا statement زما سره څه شو false شو ولې ځکه چې دا element نه represent کوي دا as a whole set دی نو په set A کې دا set contain کیږي که نه contain کیږي یا دا set چې دی دا A ته belong کوي نو لہذا دا set A ته belong نه کوي نو دا statement زما سره څه شو دا statement زموږ سره false statement شو ٹھیک شو بچو ها د دې problem exercise problem 5 discussion لرازو last problem دی نو exercise 1.1 به زموږ سره complete شي ٹھیک ده ها problem سوی problem 5 write the cardinality of the following seats لاندې رالسه seats راکړي دي وای د دې seats cardinality mention کوي cardinality